طالبان تا د پاکستان تازه خو سخت اختر جان اڅګزی وای د اٹک د نیول په خوب کې به کابل هم للا سور کړی. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي. جان اڅګزی پرته له دې چې د طالبانو نوم واخلي ویلي چې د اٹک د نیول په خوب کې به کابل هم للا سور کړی. جان اڅګزی وایي تاسې د اټک نیولو خوبونه وینئ هسې نه چې کابل هم له لاسه ورکړئ. جان اڅګزی طالبانو ته یاد اختر داسې مهال ورکړی چې له تیرو دوو ورځو راهیسې د دواړو خواوو د افغانستان اسلامي عمارت او پاکستان ترمنځ اړیکې تر بل هر وخت رینګلې شوي او ورسره د پاکستاني چارواکو څرګندونې هم توندې شوي دي. تیر ورځ هم د بلوچستان د اطلاعاتو لنډمهاله وزیر جان اڅګزی په خپلو یو لړ څرګندونو کې د دغه هیواد پوځ د مشر خبرې په تکرارولو سره ویلي و چې د یوه پاکستاني ژوند له ټول افغانستانه دوی ته غوره دی. دغه خبره تر دې مخکې څه موده وړاندې د پاکستان د پوځ مشر اسیم منیر هم کړې وه چې له پراخو غبرګونونو سره مخامخ شوې وه. خاغلی اڅګزی تیر ورځ هم پر اکسپانه لیکلی و چې پاکستان په بریالیتوب سره د ټی ټی پی په برخه کې پر افغان طالبانو فشار راوړی دی. د هغه په وینا په افغانستان کې د ټی ټی پی د اډو په وړاندې کلک سار او بریدونه ښایي دوام ولري. جان اڅګزی دغه راز په خپلو خبرو کې څرګنده کړي چې تاسې د اټک نیولو خوبونه وینئ هسې نه چې کابل هم له لاسه ورکړئ. دغه راز هغه زیاته کړې وه چې په افغانستان کې د پاکستان ستراتیژیک نفوذ د انکار وړ نه دی او د دوستانه اړیکو لپاره له طالبانو سره تعامل د زوف ټکی نه دی. کیدای شي دا به اوس په سمه توګه روښانه شوي وي. هغه د پاکستان د وروستیو بریدونو په اړه ویلي و چې پاکستان د خپلو پوځیانو د وینې غچ اخیستی او پولي ته څیرمه یې د وطلوالو خوندي پټنځایونه په نښه کړي دي. نوموړي ویلي و که په پاکستان کې ترهګریز برید وشي موږ به د افغانستان په وړاندې کلک ځواب ورکړو.